Assalamu alaikum everyone. Now, as you do the gameplay video, sir, umid kom chit all bahai. Okay, but channel bani new and channel that sir subscribe kai video like kai or gameplay enjoy kai. What's the landing kom medistain tan no guru chisaki medistain ki. Then the game at the Miloshi UMP5, no see UMP5 Ravalamo, see the rush from the main building bandy. No, Delta Kida Garibum, Gunner Tanemila, Nicolae Traptamandi, we can about Traptamandi, we suppose he shot a shatterash and Gunner the Miloshi via Jose Kilkam. Was Delta Kio Belkas Pachet Paninas, Radio Savaranisu. I'm not camping and I'm using a grenade to get the air in the landing top key. دلته وز پر ول ما د نغل تگی ټی پی پی اخلي زپس مول ور ول مخ دې دار یاندم د مولینه بچ څنګه شو زپس بیا یو گرینیډ مور ول ما خو فاینلی دلته کې انده اون لوبي ته ولیکو I was man done a over and boom. They to a charazar IQ net. Wish we can charazar IQ net. Was the Liki Marki a bulk of Sarah by names of charazar IQ net compara with نیڈ بانی سوان نشی نظر راش بکم بیا پا دبانی پتن نگی دی پا کم خوبون گیو دو اس میری سٹین خالی شده کسیم نمی مدد لگی دا گاڑی پا نظر بانی نشی د
دلته کې زوس ګورم چې ماته یو کس نیم په نظر باندې راشي زه دې ماتم یا مخکې ورشم راشي په یو کم خو ماته کس په نظر نشي نو زه مخکې ورشم دا هم هغه کسان دي کوم چې په دې ګاډي کې راغلي وو اوس نو دوی دی لاس کس لزه سپری ورکم خو هغه ناک نشي And finally the squad finished show. بس دې کس لزه سپری ورکړم فل ډیمیج یې کوم خو ناک نشي بس اخیری دوه کسان پاتې دي کوم چې زما مخته دي د هغوی نه زه یو ناک کوم اوس زه مخکې نیډ او مولي وغیره ورولم او ستې جوړ نه شي نو زه بیا سموک ورولم هغوی مخې ته چې د هغو ویو بلاک شي زه مخکې ورشم
دلتك ازاي وزل بيا دينا يونا كما وراش بيوا كم خو ما عزق دي ولم شيني كما ودي ترام دي بالو سي فوري دي ذكي خو دلتا چې دنه زنګ چې کنډینر مېش شي خو هیڅ خبر نه ده گیم پلی بد نه خو نو مې چې تاسو سره شیر کوم که گیم پلی مخ خوښ شوی نو ویډیو لایک او چینل در سره سبسکرایب کړئ او د الله په امان.